په جلال آباد ښار کې په دوه جلا پیښو کې وتنو ته مرګ ژوبله وختې. د ننګرهار ولایتي چارواکي وایي لومړنۍ پیښه د جلال آباد ښار اړوند څلورمه ناحیه کې او دویمه پیښه د جلال آباد ښار اړوند شپږمه ناحیه کې رامنځته شوې. د ننګرهار د والي وایند تاوله خوګیاڼی وایي لومړۍ پیښه د جلال آباد ښار اړوند څلورمه ناحیه کې د استیناب محکمې دوه تنه کارکوونکي د نامعلومه وسلوالو لورې په ډزو وژل شوي او همداراز بله پیښه د جلال آباد ښار اړوند شپږمه ناحیه کې د سړک غاړې ځای پر ځای شوي چاودېدونکو توکو چاودنه کړې چې دوه تنه پکې وژل شوي او درې تنه نور پکې ټپیان شوي دي. په وژل شوو کسانو کې یو پولیس هم شامل دی. دوه تنه د استیناب محکمې کارکوونکي چې اداري برخه کې مسؤلیت درلوده متاسفانه نن سهار چې کله دندې ته پر لاره وه نڅرګندو کسانو په ډزو په شدت رسولی دي. همداراز د انګور باغ په ساحه کې د سرحدي ځواکونو په رنجر ډوله موټر چاودنه شوې ده. لومړني معلومات تاوه چې دوه کسان په دې قضیه کې ټپیان شوي دي چې وضعیت هم د ډاډ وړ دی. په همدې حال کې په سیمه کې عیني شاهدانو نکاس ته ویلي چې دوه تنه د استیناب محکمې اداري کارکوونکي دي چې دندې ته د تک په حال کې وو او همداراز زیاتوي چې د سړک غاړې مین چاودنه کې یو پولیس او یو رکشه چلوونکی وژل شوي او د یو پولیس په ګډون دوه تنه نور ټپیان شوي دي. په کومه صحنه کې زه راورسېدم په انډیاواله رشکه او وی ویشته او داسې په جار لاړه طرف د جار لاړل څلورم ماموریت پلو دا چې دی په محکمه کې وظیفه لري په دغه ځای د سرحدیانو لنجر تیرېدل او دغه هغه جرنده ده د دې جرندې په خوا کې او ډیران هغه ډیران کې مین ځای په ځای شوی او انفجار به وشي او درې ملکیان زخمیان یو سرباز چې کله دلته راغلو چې کتم دغه یو دانه زخمي دغلته پروت او ډیر شدید زخمی په همدې سر باندې لګېدل یو دې ځکه پروت یو پوری ځکه پروت. د خلکو په باور په دې وروستیو کې ځل بیا په جلال آباد ښار کې چاودنه او هدفي وژنه زور اخیستې چې دې حالاتو د جلال آباد ښار اوسیدونکو سخت اندېښمن کړي دي.